I'm Syed Irfanullah from Noor Soft Silicon Center, Peshawar. Us parun chakam manga kar kade agar tazal khlas kama. Web designing Pashto. Khada template ho kana. Kam jao template dao kana. اسے بند نصیبی دار کنا چنیٹ نن سوال خراب دے کنا چنیٹ اویلیبل وین او بیا زم کار ڈر خراوان خدا سیم اورز دا چنیٹ کار نہ کئی بہرحال لگا مونگ بدا نہ کو چر دا پر مونگ یو وے پان پورا کڑے وا ٹھیک شو کنا یاد مشی کنا نن مونگ دے سے کار کو کنا چ یو لک کون تکے کمپلیکیٹڈ کون دے وے پیج گورو ٹھیک شو اگا جوڑو خا ہم دے اگر اپارا سازو یا بل سر اپارا جوڑو پوشو کنا دا لے آؤٹس تھی پدے کہ اسے پانا خواہ کے کہنا ہے اگر رنگا بھی پانا منگا جوڑا کو تو لگا ٹیکنیکل کون تھا کی خاں تک دام لگا روگا دین دیکھم دا کاغو آگا کرخی مرخی دی پوچھو کہنا کدا وے دعوت جوڑا کم کوئی نا بلو خواہ مالا کم مخواہی کہ او نظر کوئی خاں او دے دا صحیح دا دیکھ اما مین مقصد دار کنا چې دیکھ لگ دا کروز غون تکی دی کنا چې دا مو از دا شي دا بس ترنګ جوړی کی پکې په دې خبر ومن پوه نشوي نور به کزه څه خاص مقصد زنه لرم ها خ په دې کې اوس ګورم موږ سره دوا پورشن دی یو دا پورشن دی ها یو دا دی ها لیفت او رائټ سایډ بارز پکې نشته کنا اب پکې بیا موږ جوړ کو ها ٹھیک شو اگر بٹن میکنگ نہیں دے اما سادہ بٹن نہیں درتو خود لے کنا لگے اس کمپلیکیٹڈ ہون تک بھائی خو پہلے زو ہم کنا دا جوڑ کو ہاں ٹھیک شو ہاں سرنگا بکی گی ہاں ہا گورا ورت سنگا بکو فوٹو شاپ تبرا شو فائل او نیو ہاں ہا ویٹ تھو بے ہزار کو ہاں سرنگا او دا تقریبا 300 کو ہاں دے دا لگا لگ زیاد تے کنا دا گورا دا برے نہ دے دا لگ زیاد تے برو تو کسا ورتا ہوئی کم دے دا دا لگ زیاد تے کنا ٹھیک شو نو اس مونگا سکار کو دا نہ دے دا دا اوز جوڑوں پہلا ٹھیک شو دا دا گا رنگا چرا لو ٹھیک شو نو سرنگا با جوڑی گی ورلا دیکھے گورا خلق ٹیکنیکل چیزوں نا ڈیر دی خان ٹھیک شو کنا دا گور حکم زنه شروع شوه دی دس نیمه شروع شوه دی دس راغه لدی ها خیال لري ها نو زب سکارو کما دا بز راواخ لما صبر اولن دو ریکټانګل مارا واخ استلو زله دا فوټوشاپ کې اوپن کوم ها دا ایمیج دی کنه کوم یو دا دی کنه ادا دل فوٹو شاپ تر اولم کچ دا کلر رو چ تول مونته لگا سان سی ٹھیک سو دا گورے نے دا استا روا گشت لو کنا نا نا پرنٹ سکرین کدی لکے پیسٹ کا بس کنا ٹھیک سو دا کلک کو کنا کلک تے کڑو دا دے او دا پک کر دے کو رپام لری نا نا پک کر پخپل راسی و سرا دلتے کو دلتے کے دا گور ایرو دے لاندې کوڅه نه خپل ته نه پکار جوړ سی ٹھیک شو خدا کلر ما راو دا مې کاپی کو ٹھیک شو واخ کاپی مې کو دا او دا د کې بل لار سم چیرې بل لار سم دا دې کنه ها دا ته پیسټ ٹھیک شو کلر بدل شو په خبره پوه شو کنه ها اوس د څه کار دا چې زه دا پور براوالم صبر اوالم زه پین ټول براوالم او دې کې بز دارا اډ انکر پوینټس صبر اوالم اډ انکر پوینټس ٹھیک شو ها دې کې ما دا کړل کنه د څه مې کړل پام لري کنه ها
او دل کې ووم دا انکر په پوینت په لګوي اگزیکټ دغه ته لاندې ٹھیک شو او دا به مو په سده سوار پورته کې سپوښ او ترا سده ته تو ګوره دا رنگ ده کنه لک زیات تا ها خاورې گئی یو من ها دا اوس لګ راخ کا تا کو کنه سرنګ سو سوای ها دالک سیوا دی او اخو وجه بل ده کنه هغه وجه دار کنه چې دالک اب بیا خراب راضی پراپرلی بیا راضی نہ آ رہا کوئی نہ چھپا کم دا ہو جائے دا اور چت کم دا رنگا دسے کنا نورم سے واکم ہاں اگر کدی کا بلک دے دا تم گورے کنا چ بیا ډیر بد بد نہ لگی ہاں ٹھیک سو قرض باندې پوشے کنا چ جوړی کی بسنگا دیوان نے پونے سے زیادہ سے کو زیادہ سے کم پتہ گئے مان لگ گیا وے دا ٹھیک سو ہاں سرنگا دا کمالات خو پکې وی کنه پښ کندنه بو دا ویر وی چاله کته او شو سرنګ دا غټه وړو کې دغه باندې تون خاطر خدا بهر حال او زه سکار کوم دله کې زرم اباوت بزولې کوم سب ولې کوم دلته اباوت خدا له کې 100% کم کنه نو دا به تعالی غټ کاری ها او ګور دې نه سه جوړ کړ را باندې پام لارې کوی نه سوی پام لارې کنه ڈیر گٹ سو کا نا دا بھلے گوڑی کی گو ہاں کنٹرول سرنگا اس دیر پاسا لگ دا 100% کے ماتا سو کہ دا خما خا گو رہے خا اس کو گورا اس ہم ڈیر گاٹتے پام لے رہے کا نا سپوز اس کو گورا والا اگر دیکھ پلا دیتا سر اس کو اشوے کا نا آو کا نا یار تخفاوے نمائی جی سرنگا روک سو کنا ہاں کنا او سمنے دے روک ٹھیک سو اس دال گوڑی کے کا کام کا
اتا سنما ویل کنا ہمیشہ را پار چکار کرے کنا 100% کے بعد خامخا چک کرے ہاں اور داما سکڑو کراپ میں کو اس بل سے شیز دے منگ سرا دیکھ لی کل دی کنا لکل خوب خیر وسی ٹھیک سو کنا او کم بک لکل اباؤٹ ایو پہ کہتے لی کم کنا نور بیا گورو ہاں لکل بم 70% کی کرے ہاں ہاں لکل اس چرے سے بھی دی ہاں دغل تنیز دے سے بھی دی لکھا بسو لکھم اباؤٹ اباؤٹ کلر بلیک اگر لکھ دا ایرو نا دا گوٹ نشان چکم ہوئی کینسل اپلائی آگا باندھ با کے کہنا کوئی نہ سے بخا برا باندھ سائز اگٹتا کنا کہنا سر اوسم واٹتا کنا صحیح دا اس سب ماں سے کہا روکو کہنا چائے دا مارا واق اس تو لو دا گلو ٹھیک سوا اور دے بان ماں سو کڑل کنٹرول ڈی دا تر آواز لسه شو دا دې کنه ٹھیک شو او دا لکه تاسو کو بلینڈنگ آپشن ٹھیک شو کنٹرول سی کنٹرول سی دیکھا نا کاپی ہے نا دادی لگتا ہے ایڈیٹ کنٹرول ڈی نام سیکرٹ روا میں کچھ تو کاپی اور دے لگے میں سوکرل ایڈیٹ اور کنٹرول ٹھیک سو نا نا غلطی میں اکڑا کنٹرول زیڈ دادی کنا ٹھیک سو روا میں کچھ تو بدا میں سے کوئی ایڈیٹ کاپی ٹھیک سو لیئر میں جوڑ کو ایڈیٹ اور پیسٹ سب کو پیس میں اور نشو
دا بار حال دا دی تبرا شوٹی شو کنا کنٹرول ڈی دا فیلال تی راو خطا خواہ اس اباوٹ رالو دلتا دا نور لکل با ہم تاسو کے نور سے لکل دی بیوٹی ٹیک اور دلکہ ماسو لکل بیوٹی سو بلیک کوئی شکن اور دا ہم دلتا برا راوالا ٹک سوا قابل سری سٹائل دیا دیکھو فونٹس مو نوی خواہ کنم فون رتا بدلاوی لے شیخ ہاں ٹک سوا کوئی نیسٹ بل سری کمیونٹی کمیونٹی گٹ تک ہے نا فونٹ سٹائل لگ کا نا بل سے شیر ہے سب پوش اس دس سے دیکھا نا چے دادی آباد پہ تنہا لان دیکھو ٹک شوا اور شیفٹ سارے میں ٹول میں سالیٹ پر لکھا اس دل دیکھا زراغ لم اور دا سائز میں اور تا فورٹین ٹک نہ لکھا نا دا کو دا میں ٹول لیئر سلیکٹ کری دی کنا ٹول لیئر میں سلیکٹ نا نا سلیکٹ تے کہ بیا بدل تے کہ دا اپلائی کے کنا دا کو سلیکٹ تے کو کنا بیا بدل کے والا دا چینج کی پا خبر آوانے پوچھے کنا دا اس تاثر یو راغلو اور دینا پس تا بل کمی ہو دی جی سنگا سنگا مارجن ہاں مارجن سرانگا یو لین کے راولم مرجو آہ بلکل مرجے کہتو خو مرجے کہنا کم کنا سکا مسئلہ دائی کنا چاہے بیا با روستو کم بیا با چینج کم بیا با لانجے ہی رہا تھا گروپ بیا خارے ہاں لگا گروپ کے بدا فائدہ ہی کنا چاہے مونگ دا بیا با ام لکا فیدہ یو مونگتا روز تو ٹیم کے پا خبر پہ خو مرش کدا دے کنا چھ لکا داو سکرہ زیر آبوٹ زیر ختمو لگوارا زیر بل راویست لگوارا نبیہ بلانجا ہی ماتا ناز نیو شو آر کنا تا خو لکا زوز ٹیس بیسی بانی سازم دا خو چیزے کلائنٹ تا خیم نو کلائنٹ پا ماتا ہوئی کنا پوئی نشوی چیر لکا دا دس سر دا خو زوز یو دس یو پائریٹ رگون تا کدا گا جوڑوم کنا پوئی نشوی مطلب آنے پوئی نیسے لکستے ہیں جا معمولی خوزے دست سے کیا غرنگے کے وڑے وڑے خبر ہے پاکے راضی اس دن دا شیز دی ٹک شوا دا شیز مارا واقع اس تلو لگا ما تو ویل کرنا چی تر سو پورے کلائنٹ دستا دا کڑی نہیں کرنا اپروف کڑی نہیں بھی ہو شیز تر آگے پورے منگا پتے شور نہیں ہو چیارا لکا دا با لگاوی خدا سو فیصد دے کرنا لگے دا سو گا زار خی غٹ تے زار گوڑو کی دے کنا ٹک شوا نو خادا ما سو کرل سرنگا او مغا پین ٹول بزا بیار آوالم ایڈ اینکر والا ٹک شوا دا رنگ دے کنا دادے لگ دسے دیا
سرنگه والی آغا رنگه که پینشوی کوئی جار دا اینکر روخ نگی ندارا شد دلیٹ اینکر کتا داری دلیٹ کو اور دل لگی سوکا تا ایڈ اینکر لگ دل تکی واشو پینشوی دے سیٹ تا لگ زیاد شو خود لگ کام شو ٹک شو کن خوشحال شوی او دل کے دغام دے ایڈ اینکر دل کے چولی جی کنا ٹک شو کن لاند نیغ دے کنا لاند معمولی غنتا کدے سے برا دے دا وجہ سے کم کنٹرول زیڈ بکم برا نہ راخ کتا دے کنا کرف بکنا دے برا نہ کرف دے کنا سرنگا اخو با او بوزو ٹھیک شو سپوش سرم کم دے جگ کم دا جگ کم کو کتا ہے کم یو منٹ نا اخو بدا معمولی برا کتا کو مزے دا یو کم دے کم شروع ہوتا نہ لگی
آدار خلق کئی کنه دا چې ته یو ځل ته ته ځان خپل لایبرری جوړه کی په نشوي بس لایبرری چې ځان لا جوړه کی بس بیا مقه استعماله بیا سرنګ نه نه یو ځکه چې لکه موږ باندې ناوخته دی که نه پوه نه شوې دا چې ته لکه اوس تا سره ټایم وي که نه بس بیا خو ورته به ناست دی پوه نه شوې نو ما به خبره پوه نه شوې دا خو لکه چې اوس مونږ ورته سم پروفیشنل دغه باندې کوو نو بیا خو مونږ ډېر په دغه سره کوو که نه پوه نه شوې په خبره باندې اوس دلته کې دا راغلو ها اوس دلته کې ته راشه دا معمولی معمولی کار یې خو لکه دې که اوس ته وګوره ټیکنیکل څومره لانجې دي په کې پام لرې که نه لکه بیا هم 100% خو هغه رنګه نه شو خو بیا څه ناسه شو او دا برش ټول راواخله پوه نه شوې کلر گریو کا نا دا دې ټیک سو او دې باندې کلیک وې دا دې کلر مې ودرا واخستلو لاند ډارک ته پاس لایټ ته کوئی نه سپه خبر ها ا مې کاپی کو ها څنګه کلر مې کاپی کو کنه سر کا بھی ہمیں کاپی کو اور ادھر لے کے میں جا سکوں ٹھیک سر ادھر آؤ والا پینٹ باقی اور دیکھ کے آواز سب ہوش ہاں اوس چې کوم دی که نه ته دا وګورې نو دا لږ دوره فرق به پکې خامخایي که نه ځکه چې دا مو ډېر بدل کړی دی که نه بل شي
ٹھیک شو اگر رنگ شو کنا شو کنا پرانا دی اگر رنگ ہاں اس پر روک سی کنا کسا رنگ اس دام راوا کسترو ادھر لے کو رکھا یہ بلینک لیئر ماں ایڈ کو ہاں بالکل بلینک ہاں سرنگا لیئر ٹوٹلی بلینک لیئر اور پدے والے ماں کلر واچ بولو سو ہاں ادھر لے کے ذرا سم کا نا کم کلر دا بیک گراؤنڈ والا کلر نہ لے دا پہ آسوں ہاں دا کلر سے کم ٹھیک سو نہ میں کو وخ میں کاپی کو دارے کا نا دن لگے میں دائیں میں پکے واہ چھوڑا ٹھیک شوا اور دن لگے ماں سے کو ماسک میں پکے ایڈ کو اور گریڈینٹ ٹول کنٹرول ڈی کنٹرول زیڈ سنگش کنا کنٹرول زیڈ نہ خدا کا کوم کا نہ خوج نہ کیے گی نو بس سب کیا اور سر کوئی نہیں سوئے مونگا خمدا کا واڑو کچھ نہ کیے گی نا سب کیا ہاں کنٹرول زیڈ دایو دیو کو کنا پوشوی لکه ځکه دا لري کنه ټیکنیکس ته پوینې شو په خبره باندې ها لکه دا څه کوره نه اوس هغه حساب سره ټول باندې دغه دراغلو او وای شر را پوینې شو په خبره باندې دماغ به ورله جنگه بس دغه درو خبر او کلوس زندګی کې لري پهل نه روغه خبر او کړه ها ټیک سو ها اوس دا کوره کنه دا پاسنه لګ کامه ده کنه دا لا دا لکھا چکم دا ٹھیک شو ہاں لکھا ذرا ایسا تھا میک سیلیکشن ہوگا ٹھیک شو ہاں کنا سوائے لگا دا اصل کہ دا مشکل لگا مازا کا جو سالٹ کو کرنا چھے دیکھے گور دا واڑے واڑے خبر ہی چھے دا تاسو اللہ بکی بیا پورا دا رزدہ شی پوئی نشو پا خبر روان گنا دروائیز خدا را چھے لگا مونگ سرا ہاں اس دیکھے دا یو ٹول چکم دیکھا نا دا صحیح شو اوس دې کیسه سری ده نه نه خو دا اوس ګلونه وغیرہ دی پکې یو شیز دی بل شیز ده پکې په خبره پوه شو کنه ها نو دې دغه دغه حسابي کنه چې بیا مونږه دې لپاره نه دي چاته یو ډیزاین غونته کې په نت باندې ورله سرچ کې ټیک شو کنه او کو زه اگزیکټ دا راخلم کنه نه دا بیا لګ لانجه به کوي دا ها ګورځه کو دا راخلم کنه دا یو ټیک شو دا سکو ما ریکٹینگولر سلیکشن دا دیو کو سمے وکڑو ریکٹینگولر سلیکشن او دا میں سوکڑے سا
subtract from. Text one. I'm asking for copy me go. Huh? Oh, that was the so command that was around. I'm asking for control. Palm Larry? Ah, damn, I'm sorry. Took so far, huh? Oh, damn, so close. Huh? Shift Saramela, go all week. Pointless. Huh? Said, eh? Tahwak show? Huh? تاخ خواخ شو بیا سیده دا من خواه از دا تک سوا گب تکه نا دا ماهر کی که بنده دیتو پا فوتوشاپ که خواه دسته نا ماهر کی که جی دا مینیوز پس در آغستی و در آخیره پوره او رسه سپوی سوی نوانا تاته به تنه پروزی زما خبره یم تاته به تنه پروزی زما خبره او ګوره دا اوس دا رنگ دی ٹھیک سو کنه ها ها او دلته ګوره ورلا او دې کې دا سره والا ګوره هم دا خرا والا تو سو اډ انکر شو سم دپټن ټول او دې انکر سم پر او کنه دې کې لګ فرق دا کنه Pen tool, pen. Saranga de ba puerta de la cana. Mamuli, ¿cuánta que chico dio? ٹیکنیکل کون تھا کہ غم رانی والے دیکھا نا کس رنگ کہتے تھے کہ نر والا کا پتہ لگی ہاں کس رنگ کہنا نہ دیکھو ادارے کا نا چلا کر ڈیر ٹولس پہ استعمال ہے خالی جوار لکھنا دا دې سره غرانه لو ٹھیک شو کنه او دا پر اوسه کار کوم دا بد اوس را واه الیپټیکل ټول بد را واه
برزخ ٹھیک شو ها اوس دیوان نمنګ څه کو کنه چې بلندنګ آپشنز بیا چو څه بیا چو سپوش دا ورته دې پرپز د پارک نه معمولې غونډه کې دا وایټ دغه پر راځي ٹھیک شو کنه سپوش ډېر روغ خو نه دی خو به هر حال لکه مطلب دا چې میتډ همدغه دی ٹھیک شو کنه لکه دا چې ورته ناست دی که نه بیا لکه 100% هغه رنګ کېږي خو لکه به هر حال لکه اوس مونږ وہ جو ٹیکنیکس تھے پورا کو کنا ٹھیک شو ہاں دلے کو استے سے ویلے شی ہاں دلے کو استرا رہا تھا سولی کل ٹھیک شو ہاں اور کلر والا سرنگا ور کم زو دے دانا دے خو یو دے دا کنا دا خو تا بل دے دا دے کنا ٹھیک شو کم کلر دے سرنگا نا بلیک نا دے بلو طرف تا مائل دے ٹھیک شو ہاں اور دیکھ پاتا سے شیر اورنج کلر دے اورنج نہ دیکھنا دے باندھے ہم تو راشا بلینڈنگ آپشنس ٹھیک شو ڈراپ شیڈ ہو کا ہاں اور آؤٹر بلوک اس دے خوان پیدا سو کا نا اور دگا رنگ دا ہم ٹھیک شو لگتا سو لکھل اس لانچنگ دا بھائی اور سان تک ٹھیک سو کنا اور دا چکم دا پورشن ٹھیک سو اس دے باندھے کاپی لیئر سٹائل اور دل لگے سکا پیسٹ لیئر سٹائل ٹھیک سو کا نا کنا کنہ لگے روخ
Safana lagi kana? Yes. So? Huh? Kasaranga. Saranga show. Hanor Pakasali Kaldi. Ah, oh, that drumuna di Paketic show can, eh? That drum something at Tarahe station, Tisho. Push. No, chef, I'm not sure. Suppose dialogue got look rock on the other, the mother got determined up here. Take sure. Also, Dara wale ka number is 2. Take sure. Or there is opacity like a comma. Take sure. A drumuna kam dekhi. Dali ka na. Suppose. Rush. Kana. Huh? Yes, sir. Also, da. Pen hobam da kala copy kuwa. Kisaranga. Da bala garagat ku kana. Da hobo store select ku kana. Tishwa. So image canvas size text for dalak barabos
که سرنگ خواهم آنش و خبرم دیش شو؟ از دا کلر دیکه نا دا ټول لغه یو شان دغه شي ها او دې کې دا دې کنه دا کراپ په کوله کوته کې ها واخه مو دا ته دوه رشي بس کافی ده سرنګ روک شو کنه ها ها اوس هغه پنسل رالو سرالو پن راخلو څه پوي کم پیندا څنګه څنګه ویل پکې د شو کنه خانه ها ته بیا نه وینو ٹھیک شو کنه کاپی ٹھیک شو سر خیال تل تلے کا نا اور دس ست فیصدی کے بدا کو دے نا دگا صحیح ہون تک تو گیا اور دا ترا والا پین ٹول څه پوه شو اوس پوه شو که نه په پین ټول باندې او په دغه باندې ٹھیک شو اوس دا میک سلیکشن دی ٹھیک شو او دا راواخلا باکیٹ او دا کلر راواخلا او دا دل تک تو ایک دے تو ہی ہاں پین ٹول ٹھیک شو ہاں او دار سکڑو کنٹرول ڈی کسا رنگا ٹھیک سو ہاں اس بزا سکارو کما دا دوانا لیئرز بزا سرنگا لکل ہم پیستا ہم پیدار لو کم ہاں ویلکم ٹو اور ویب سائٹ ہاں دیکھ لگو انتا کہ یہ مشکل جوڑ دا ادا دیکھا نا آئی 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 ایم په یو لیر کړی دي کنه ٹھیک شو اګه دې کې دا پین دې کنه پین دا سوکه غونته کې مان پاتې سره و لکه تو ګورې کنه دا پین دا خلو غونده نه ده څه پوه شو دا وړو کې شان دی دا لږ غټ کو کنه دا ده ها ما څه کاپي مې کو ها
چیرے بے ابو زما دارے کا نا ٹھیک سو سر خیال ہے ہاں اس دا جکم دے کنا دا لگ لا دے تنا لگ سیران نغلو ہاں اور سو کا ٹھیک سو اور دیکھے سولی کا کنٹرول ڈی ہاں ہاں اور گا ہاں لگا کونتا غلطی رانا اس پر بیا دا جو دیدہ اپیسٹی لگا کاما کم کنا دے پورشن ہوئے سوالا صحیح شکر ہاں ڈیرو گد دے کنا آدم لکل سرنگا دی ہاں صحیح شو کسا وائے تاسو ٹھیک شو ہاں ویلکم ٹو اور ویب سائٹ بل سر جی اس دا یو شیز پاتے شو ٹھیک شو پہنے سے بہت بار ہاں صحیح کافی دن اندہ پارا دا خو ایمیجز دا خو با کاپی پیسٹ کی کنا دا لکل خو خیر دا خو با بیا کی گی کنا لیکن مین سی داری کنا چی تا بینر جوڑ گی خادی کے لگ یو کار زبل کم کنا پر ایجی داری کمپلیٹ سی کنا دکا چی سبان نو دا بیا مونگا ما سوک رو دلتا ایمیجو کینوس سائز پکسلز اور داما سونا کو 800 ٹھیک سو بہت ما سو کرے
تخلیق شو او دا داس دا لاندر شا لائن پاتش ¿Qué nombre está? Ali. ¿Pixo? O de la que todo suele casarse. Oh. Push. Take shot. All rights reserved. Kana? Oh, yaran shwe kha. Save eso. O charte se okam. Kam de. Kam de. داره که نه ها تمپ thanks a lot I'm Syed Irfan Ullah from North Soft Silicon Center Peshawar